لنا روایت تا فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول پیغمبر علیہ السلام فرمیل دی من احب لقاء اللہ من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاء کم سڑے دا خدے ملاقات شی غواڑی خدے پاک دی ملاقات تا شوق کئی گنا سڑے دا تا ملاقات نہ غواڑی تا سر ملو دل نہ غواڑی تب کم زینہ و غواڑی صحیح دا خود دنیا کی ہر سڑی تا عقل تا رزی نہ دا خدے ملاقات نہ غختل نہ سمانا دا چھنا پرمانیانی کی خوبی بو نہ غواڑی کنا چھ خدے تا ورشی او دا سڑے چھ کلا مڑی گی ڈر تختی ر تختی دا روخی پرشتون ر علی دلی تختی زکا چھ دی اختیاریانی نہیں کڑی کنا سکل دا نسوگی صاحب خلی چھ در پٹی میں در سپرلی سمر دیوری بولو کا پرمن چرمن وی خالی دالی بانی کئی لگ و آخر دخ پٹی گی چھ لگ و خیر دا ورست ورزم ورست ورزم دا سی بی آئی صحیح دا اندہ بی ورکی کنا ومن کری حلقا اللہ کام سڑے دا خدای ملاقات بد گنی نغواڑی کری اللہ لقاء فقیل لو یا رسول اللہ چاہتے نا دا پوسو کراہیت لقاء اللہ پی کراہیت الموت چھ دا خدای ملاقات خو سڑے اسیم بد گنی زکا چھ مرک سڑی تا خنا لگی گی مرک شا تا خنا لگی دا خو اللہ ملاقات خنا گنل شو دا بسنگ شی فکل نا کر الموت مونکی خار سڑے مرک بد گنی دا دا بسنگ شی قالو فرم انما ذاک عند موت اذا بشر برحمت اللہ ما فرت حب لقاء اللہ اصل کی خبر دے شکل نیک سڑے مڑی کی کنا وفات کی گی نہ دا مرگ پر ٹیم کی والا دا خدای رحمت او دا خدای معافرت شور کولی شی زیرا کلور کولی شی کنا نہ دیش ٹیم کی دا بس بخت ملاقات غاڑی کنا تے کدل تے سو کا سان رونی سی کنا در گڑڑی چلا ملک سی برق وقتی چہ دسی وقتی نہ وئی کنا دسی در رولیا جان سر تو ڈیر خبر جس سی کہ ممی بے ممی میں سی شر سر کہ تال ډېر خصوصي خوراک تیار کړی دي چې د سیزر وهوی وي ته خپل نه روانې نه نه پریمې دې بزو خپل ازما کوي کنه دې شیطان هم دې شته کله کله د حکومتي چکو می مکمې دي کنه دې کې د غټ کمانډر په حکومت کې خپل نه سره راول لاندې ولا کس هغه بس بیا غول خپل آرمی کسان خصوصي کنه خصوصي محافظی نی وي ا ډېر کسړ دې سی ونی سی لسون چې رازا رازا پلنی وخت دې ځان ورګه پریمې دې وای پریمې دې تاسو ټول زنه پرې د مو دریګه د سره ګورم به هغه وتی چې نه نه په خپا خپا څه د پاره یې تا د پاره زه سیلو کاپی تیار کړی دی سنی ولا درکوي دل چې دا خبره پریم دی پریم دی مکه بل څه خبره ده کس خپل تیار شي نه ده شي ته سړی خو مر خود خنه غنی کنه چې کله دې ته د خی پرشتي په نظر راشي او د سملونو ولا وګوري ګلونو وسره وګوري خو دې خه د نظام وګوري شهر څه په خوشحالي دی منه ده شي واده کی روانه ملک واده کی سی سړی خوشحالي کی کنه چڈولے دل اخکولی روانہ شت میں نہ سی وسرا سی سڑا کنا د شیطان تے کیتا تے نظام جڑ گنا حب لقاء اللہ ڈرے خود ملاقات بے غواڑی نیک سڑا وی فحب اللہ لقاء خود خاصی بے غواڑی و ذ بشر بعذاب اللہ کرہ اللہ کرہ اللہ ذکر کرہ اللہ یعنی کرہ لقاء اللہ فکرہ اللہ لقاء لقاءه کبی بات سڑے وی کنا زمار گلا تو لشی کنا نو مرگ حالات کې خو بیا پرشتي ته بد شکل کې راځي کنه ته معلومه شي چې بس تا بایما نو دا بونه غوړي چې مرشي دا نو پس بیا خو دي خو تختي حدیثو کې دی ویلي کنه چې نه پس بیا کله دي خو تختي کله بیا خو تختي روخ پرشتي به که بس کوي به تختي خو دي خو لکه زغنه چې سره باسي کنه د چش نه د میګي وړې نه تختي ر تختي نیول به مشکل وي منه تکلیف بوله ورګي صحیح شو د شکل سو ته چې تا بر اختیا خراب نه سره والي شي نه ظاهره خبره د څومره جنجال سره کې غواړي چیرے وزی کورنا وہ زور زور بے ربا سی واہی بے خپونا بے اوچتا ہے بل طریقہ نشت پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا یتمنا احدکم الموت لضر نزل به ایچی کتا سو کی چابنی تکلیف وی کنا سو مصیبت وی پس بلا کی اختشی نمرگ بے امہ غواری چی خودی مر می کی ختم می کی خودی زر زر می خلاص کی داغی خلقونا یا اللہ تم دغه بچی نه خلاص کی زخه پوزه لروسته لیم یا یی کنه خال فین کان لا بود متمن الموت کا خامخه غواړي به دسی وی چې فل یقول اللهم حين ما كانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا كانت الوفات خیر لی خدای شي کما ټیمه پر ما ته ژوند بهتری روغ می وسات شي خامل خلګو کړی شمه خو چې کله پوی شمه یا خدای پاک ته تاسو پته لګی چې کله ز او بد عمل وخته شمه ما ته ژوند خنی بلکہ زان تا عذاب تیرا والی کی اختاش منبی میں زر والی چھ نور عذاب ڈیر نشیر لگنون ڈیر جمع نشی